بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو ملګرو. MR Pakistan learning channel with another informative video. په مایکروسافټ ایکسل کې میکرو څومره اهمیت لري او د هغې څه فنکشنز دي. د میکرو به یو مختصره غونتې سرسري غونتې تعارف وکړو چې که تاسو څه ریکارډ کول غواړئ نو د میکرو په ذریعه باندې تاسو ریکارډ کولی شئ. خو ریکارډینګ د څه دپاره کوئ؟ ریکارډینګ د دې لپاره کوي چې تاسو مطلب کوم یو ډیفیکلټ ټاسک وي په یو ډیټا باندې تاسو مختلف چې کوم دي نو فنکشنز اپلای کړي او تاسو بار بار د هغې ریپیټیشن کول نه غواړئ او د میکرو په ذریعه تاسو ریکارډینګ وکړو او بیا تاسو په یو کلیک سره یو تاسو هغې ته یو شارټکټ کی اساین کړي او د هغې سره تاسو چې کوم میکرو دی کوم کریټ شوي کوم ریکارډ شوي هغه پې اپلای کوي او ویت سیکنډز تاسو کار کیږي. راځو ډیمو طرف ته. د خبرې مقصد څه دی؟ لکه د دومره غټې ډیټا ته وګورئ چې په دې ټیبل کې پرته ده. ټیک شو جي. که زه داسې خبر وکړم لکه مثال کې ته پر 200 د جنوري نه دسمبر پورې څه ډیټا ده څه سیلز دي او زه دا خبر وکړم چې دا جن کې دا B2 سیلز دی او د دې یو سیل دا چې دی کې دا کوم دا نمبرز نیومریک لیکلي شوي دي او زه دوی یو مشره دی دا نمبر فارمیټینګ زه چینج کوم نو زه به څنګه چل کوم؟ زه به راځم هوم ته، د هوم نه به جنرل ته راځم، بیا به مور نمبر فارمیټینګ ته راځم، بیا به دا نمبر کلیک کوم او په دې کې به ډیسیمل پلیسز چې کوم دي زه به 2 واخلم لکه 0.00 دا پوینټ نه بعد دی 20 راځي ډیسیمل دغه ته وایي. ټیک شو جی. او بیا زه یم چې یوز 1000 سپریټر یو کاما راځي چې کله مطلب 1000 راځي کنه دغه نه بعد به یو کاما راځي زموږ چې کوم ډیټا وي مثلا چې کوم نیومریک فیګرز وي. ټیک شو جی. او بیا پکې دا شرط एकदम دا کنډیشن ورکوم چې په ډیټا کې په کوم ځای کې نیگیټیو وي کوم په ماینس کې وي ناغه ماته په بریکټ کې پرټ کې شو کریټ کلر کې شو کریټ فونټ کې شو کا. ټیک شو جی. او بیا چې کوم نه اوکې کلیک کوم نو تاسو اوس وګورئ په دې سیلز کې ولګید په هغې باندې 11000 نه بعد چې کوم دی کامرا له ځکه چې موږ 1000 سپریټر راغستی دی 315 او ډاټ 00 وا اټس ورکینګ 0.00 مطلب چې موږ مطلب ډیسیمل 2 اخیستی وو. ټیک شو جی. په تاسو به ته ووایئ چې مطلب اوس زه په دې هر سیلز کې چې کوم دی دا زه اپلای کوم او زه بیا چې کوم دی ورځم هغې ته دا جنرل ته ورځم اوس مطلب په دې باندې اپلای کوم بیا په دې باندې او بیا چې کوم دی جنرل ته ورځم جنرل نه چې کوم دی نو بیا چې کوم دی مور نمبر فارمیټ ته راځم بیا نمبر ته راځم بیا ډیسیمل 2 دی بیا چې کوم دی یو سپریټر نیگیټیو چې کوم مارکینګ دی ماته په ریډ کې فونټ کې شو شي او بیا اوکې وشو جی. نو دا خو بس ډېره ګرانه پرېونیز او دا یو مطلب یو ډیلی ټاسک دی یو سړی ریپیټ کوي داسې څه پروجیکټ دی یا دغه داسې آفیس ورک دی هغه بار بار کوي. نو د دې لپاره دا یاد وساتئ چې میکرو په دې ځای کې مهم دی. دا ډیمو د ایگزامپل مې ځکه درکړو چې دا ضروري وو. اوس راځو دا مې کنټرول زیډ کړو او دا یاد وساتئ چې میکرو تاسو وګورئ نو په ویو کې تاسو ته میکروز میلاویږي ویو میکرو یا د دې نه علاوه چې کوم ډیولپر دی په هغې کوم ریکارډ میکرو چې کوم تاسو ته میلاویږي یا د هغې نه علاوه که دلته راشئ دې ځای کې تاسو د سټیټس بار کې وګورئ که نه نو دلته کې میکرو تاسو ته میلاویږي. اوس یو میکرو ریکارډ کیږي څنګه کریټ کیږي څنګه په هغې باندې یو شارټکټ کی اساین کیږي څنګه او دغه شانتې په دې ټول ډیټا باندې په دې ټول نیومریک نمبرز باندې هغه فنکشنز اپلای کوو ودین ا 1 کلیک ودین ا سیکنډز. لیټس موو ټورډز د ایکشنز. اوس ګورئ ملګرو دا ډیولپر ټیب چې کوم دی که نه دا به ډېرو داسې که نه مایکروسافټ ایکسل کې چاته نه شو کېږي که نه نو په دې هم ځان نږدې کړئ چې دا ډیولپر ټیب چې کوم دی که نه دا فایل ته راشئ او تاسو د هغې نه آپشن ته راشئ دا آپشن ته تاسو چې کوم دی نو کسټمایز ریبن ته راشئ کسټمایز ریبن نه بعد چې کوم دی دا ډیولپر ته که چیک آن وي نو دا به شو کېږي د ویو ټیب سره خواته نږدې او که دا چیک آن ني نو دا بیا نه شو کېږي نو دا چیک آن ساتئ. یو خو دا فرست شو. ټیک شو جي. ویو ته راځو او میکرو چې کوم دی ریکارډ کوو ریکارډ میکرو کې فرست دا یاد وساتئ دا کنډیشن دی چې سپیس که تاسو کوم نوم ورکوئ نو سپیس تاسو دې کې نشئ ورکولی سپیس نه ټیل آوټ دی البته تاسو د شفټ سره انډرسکور ورکولی شئ. نو میکرو 1 د دې چې کوم دی نوم اساین شو میکرو نیم. شارټکټ کی به هغه شارټکټ کی دی چې بای ډیفالت چې کوم په مایکروسافټ ایکسل کې یوز کیږي چې هغه نه وي
زه فار ایگزامپل کوم سه کنټرول ام ٹھیک شو جی او بیا په دې کې دی چې سٹور میکرو ان په پرسنل میکرو ورک بک کې په نیو ورک بک کې یا په دیس ورک بک کې زه ودم چې دیس ورک بک کنټرول ام یاد ساتي دا د شارټ کټ کې اساین شو او دا چې څنګه اوکې کوم نو دا ریکارډینګ دلته کې شروع شو دې ځکه تاسو څه ګورئ کنه دې ځکه راځي ا میکرو از کرنټلی ریکارډینګ کلیک ټو سټاپ ریکارډینګ نو کلیک خو ځکه نه چې ریکارډینګ موږ سره سٹارټ کړو چې موږ خپل فنکشنز وکړو خدای یو ساده چې کړه تاسو ریکارډینګ سٹارټ کړئ نو تاسو مطلب څه غیر ضروری چې کوم مطلب تاسو ته ضروری نه ښکاري نه کلیکس باندې کوي ځکه چې ریکارډینګ کیږي زه راځم اومقه چې کوم دی B2 سیل کې چې کوم دی نو انیومریک چې کوم دی سیل هغه سلیکشن شو اکټیو سیل دای زمونږه راځم هوم ته د هوم نه چې کوم دی نو جنرال ته راځم اگین چې کوم دی نو مور نمبر ته راځم بیا دې چې نمبر ته راځم او د نمبر نه بعد چې کوم دی نو ډیسیمل 2 اخلم یوز سپریټر چې کوم 1000 اخلم او ماینس چې کوم دی نو ماته چې په بریکټ کې پریډ فاونډ کې راشي او دا زه اوکې کوم ټیک شو چې دلته ریزلټ دا راغی اوس دی ویو ته واپس راځم او خپل چې کوم ریکارډینګ دی سټاپ ریکارډینګ دا مې سټاپ کړ ډن زموږ ریکارډینګ سټاپ شو اوس چې موږ کوم خبره کړو چې ویدن 1 کلیک پتا اوس ته ریزلټ ملایويږي هغه څنګه ملایويږي اوس ګوره سه دا سیلز به پرېږ دی دا ښکته سیلز کې زه ودرېدم د دې مې سلیکشن کمپلیټ واخیسته دې ته پورې او دې ویو ته واپس راغلم او د دې ویو نه راغلم او د دې ویو میکروز چې کوم مونږ کریټ کړل مونږ کوم ریکارډ کړل میکرو 1 انډرسکور پکې دی سپیس پکې نټ الاؤډ دی او چې څنګه زه دا رن کوم نو چې کوم فنکشنز مونږ هلته کې په دې یو سیل اپلای کړو نو ودین ا سیکنډ بدل ته کې اپلای شي رن and just see the result تاسو په دې پوه شئ چې میکروز زموږ لپاره څنګه اهمیت لري ویت سیکنډ صدا خدا وشوه زه اوس بیا دا وایم کنه چې را په دې ټیبل باندې چې کوم دین اپلای شي یا په دې ټول ټیبل باندې اپلای شي نو کمپلیټ سلیکشن وته واخلې او مونږ کوم شارټ کټ کې اساین کړو وا کنټرول ام ا دا کنټرول ام شو تاسو ته ودین ا سیکنډ چې کوم دی ریزلټ درکو نو میکروز هغه څوک یوز کولی شي چې هغه چې کوم دی خپل وک یو سپیډ غواړي او یو سمارټلی خپل کول غواړي ټیک شو جی تاسو په دې ډیمو باندې په دې ویډیوز باندې تاسو ان شاء الله چې په دې باندې پوه شئ امر پاکستان پښتو لرنینګ چینل چې کوم ویژن دی چې تاسو لپاره معلوماتي ویډیوز د قشانتي په ساده پښتو کې راوړي تاسو لایک کړئ تاسو سبسکرایب کړئ تاسو شیر کړئ وګورئ ویت سیکنډ چې کوم دی نو په کمپلیټ ډیټا باندې چې موږ څومره راغسته و په هغه باندې هغه اپلای شو ویت سیکنډز ټیک شو جی خدای یاد ساتي ډیره لازمي او ډیره ضروری ده چې کله تاسو یو میکرو فنکشنز اپلای کړئ او تاسو وایي چې موږ بیا راځو او بیا اپلای کوو موږ ته چې کوم دی دا ریډي تیار دا ډیټا دغه شانتي دا فنکشنبل بیا پرته دا به څنګه کوي د میکرو چې تاسو کوم فایل سیو کوي کنه دا غي طریقه تاسو دا کې تاسو چې کله سیو اس تراشه په سیو اس کې مطلب په ډیسکټاپ باندې موږ سیو کوو نو دا یاد ساتئ چې د مایکروسافټ ایکسل کوم فایل هم سیو کیږي نو بای ډیفالت هغه په ډاټ ایکس ال اس ایکس کې سیو کیږي په دې ایکسټنشن کې سیو کیږي خو چې کله تاسو میکرو واخلئ او میکرو کریټ کې هغه ساين کې کمپلیټ تاسو فائنلایز کې خپل ورک نو تاسو برای شي او په دې کې به ایکسل میکرو انیبل ورک بک او عمر لایدو ساتي چې د میکرو چې کوم کریټ شي او دغه چې کوم هغه سپریډ شیټ دی یا دغه چې کوم ورک فایل دی هغه سیو کیږي نه هغه پسې کې سیو کیږي په ډاټ ایکس ال اس ام کې پس دا پوینټ یادو ساتي دا به تاسو دې کې کلیک کې او دا به دې کې تاسو ډیسکټاپ مو ورکړی دی الریډي بیا موږ ډیسکټاپ کلیک کو او دې ته ما دې کې ولیکل مای ډاټا دا فایل نیم کې تاسو مای ډاټا میکرو ون دا مته منشن کړو ټیک شو جی او دا به تاسو سیو کړئ نو تاسو چې هر کله بیا په دې ورک بک ته راځئ او تاسو خپل چې کوم دی همدغه شانتي په ویت سیکنډز د خپل چې کوم تاسو اپلای کړی دا کوم تاسو کلیک اغستیو تاسو بیا په ډاټا باندې اپلای کولی شئ اوکې جی السلام علیکم د الله پامان